عمر بن رویبہ اغا د بدعات پرد کې دومره کلکو چې یو ځل راغ امام مسلم په صحیح مسلم کتاب الجمعه کې لیکي وای دا بشر ابن مروان چې دی د په منبر باندې ولاړ دی او دا تابعی راغلی دی چې وې قتل نو دا مروان دا خو بادشاه او بادشاهانو ډیر مغرور خلقو نو د چې کله تقریر کوو په جمعه په خطبه کې راسي دا دواړه لاس استعمالول په یو ټیم دواړه لاس د جمعه خطبه کې استعمالول د حدیثو خلاف دي نو د چې څنګه قتل چې دغه په دواړه لاس تقریر کوي دا دومره په دې دین باندې مینو انچه کمه او زیاتې نه برداشت کو کني دې ته د سړی خیال نه چې دا سړی په یو لاس تقریر کوي کې په دوه لاسو کوي کله کله د عالموم خیال نه چې زه یو لاس په خطبه کې استعمالوم کدوا به اختیار مسله ده خدا خلق دا سلف په دې دین دومره مینو چې دا لګ ټکیم برداشت نکو او په منبر د وخت بادشاه او غټ عالم ته وی قبح الله هاتین الیدین الله دې دا دوه لاس چینجن کا تا دا الله د نبی خطبه نه دی لیدلې لقد رأيت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صحابي وتوي ما په دې خپل سترګو د الله نبی لیدلې دي ما يزيد على ان يقول بيده هكذا واشار باصبعه المسبحه د الله نبی د مسواک ګوتنه بغیر بل ګوت تقریر کې نه استعمال کړي تنن څنګه په منبر لګیا یا په دوړ لاس تقریر کې مجمده صوره پیدا چې دا دین بم لا خراب شي معمولی د یو لاس په زید دویم لاس چلی په منبر باندې هغه عالم څوک نه برداشت کوي کاش چې زموږ عوام داسې تکړه شي چې عالم ته په منبر وي چې مفتی صاحب شیخ الحدیث صاحب دا خبره دی وکړه په دې دلیل څه دی د الله نبی داسې ویلي دي د الله د نبی صحابه او د عمل داسې کړی دی ته د کم ځای نه کې زما دین تا څلور مذهب کې تقسیم کو دا صحابه په کم مذهبو مونږ امام ابو حنیفه پس روان یو زمونږ د صحابه کوم امام پس روانو داغي امام محمد رسول الله دی او ستا امام ابو حنیفه دی او سوال دا دی چې د امام ابو حنیفه خپل امام محمد رسول الله دی نو امام ابو حنیفه رسول الله پس روان دی او تاغه پس روانه دا په دین کې کم ځای د دې ست تصور په اسلام کې دا د کم آیت ترجمه ده د رسول الله په کم حدیث عمل دی نو کو عوامو کې دا جرأت پیدا شو قسم دې په منبر عالم خلق لو کې چې بدعتو کې خود بدعتي مولا په گمراهه کې نیم سپورټ د بدعت پرست عوامو دی ځکه عوام حق پرست عالم له مخالفت کوي حق پرست عالم له ود نه ور کوي د حق پرست عالم سپورټ نه کوي او د باطل پرست په ملګرتیا کې تمام عوام تمام ځوانان د حق خلاف یو आवाज ولاړي دې د وجنه حق په هر کلی کې په هر علاقه کې د حق یو سو خواران غوند کی بزان کړي مرګ ولا راشي دا د دنیا قانون دی الله تعالی فرمایلی دی وقلیل من عبادی الشکور الله والا خلق په هر ځای کې لګي د باطل یو نه دام د چې د حق مقابله کې بدا ډیری आवाज بم د دې ډیری شور بم د دې ډیری جلسې بم د دې ډیری فتوی بم د دې ډیری کتابونه بم د دې ډیری سپورټران بم د دې ډیری خلق بم د دې ډیری او د حق یو نه خدا ده چې د باندې به د خلکو الزامونم ډیری په دبه توانیم ډیری په دبه فتویم ډیری د دې بي عزت لپاره به خلکم ډیری